سحر مو به هم په خیر خبر خلاص د سحر شمن خبرونه دوام توهیل لرم چې سحر به مو ته دیدمه په خوشاله سره سر ترځوليږي لزانه سره په خبرونه کې قدرمن میلمل روخه غلایات قلا کاروان مدني فعال موږ سره په خبرونه کې دی او نن د ځوانانو د مسلیتونو پاړه ده شي ځوانان ولی خپلنګیزه لأسور کوي او مهاجرت تړکیږي کله چې یو هواد له بحران سره مخ مخ کیږي ځوانان څه مسلیتونه لري تر څو وکول شي چې د خپل هواد په پرمختګ کې وندل ولري د هرت سپورډه به خغلیت قلاکاروان موږ ته معلومات راکوي خړه خلاص سهار مو په خیر سلامونه درن خلونه تا لی تاسو ته بیا تا. تاسو په کومه هم کارانه تاسو ته د طریقې د افغانستان د ټولو ولس لیدونکو او ریونکو ته ډیر زياته مننه او ډیر مننه لیدل چې څنګه خبرونه ته راغلی ته هر ورځی پسیر نن مو به هم یو ډیر مهمه موضوع خبرونه کې ټاکل د ځوانانو مسؤلیتونه دي او د مونټول معلومات چې دی ویټول نه احساس د پرمختګ احساس ځوانانو جوړوي په لومړي سر کې تاسو مونږ ته دا وایست چې خپل ځوان څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ځوان ته مونږ ډیر تعریفونه لرو ډیر تلیفون اور تکول شو خو په ساده ډول پم یاتهول بو ام چې زون هغه سوق دی چې په غوڼي ټولن ول اړه ده د په غوڼي هغه ټولن یې چرخښ روان دی په غوڼي هغه ټولن په خوري دلیدم نو موږ ګورو چې ځوانان په اړیحات کې په هررڅ کې دوی فعالیت کې په هررڅ کې دوی هغه خپل ورټیا او سرګردني سرګندوي نو ځوان ډیر مسولیتونه لري چې باید دا یې کې د دقیق ب و و مون دې وی یو حق لري یو خپل حق لري کورني په حق لري چې غ خپل لغولتیاوي وخي غ خپل مسولیتونه بيجني بالکل سس نظر یو ځوان د وی ټولنې په پرمختګ کې کوم مسولیتونه لري کوم کورونه باید تر سره کې تر سو هم کولای شي چې ځان ته پرمختګ ورکه او هم خپل ټولنې ته ډېر ګوره من ګورو چې په ټولنه نړې کې افغانستان کې ټولنه نړې کې ځوان په هر ارس کې لګیا دی په دې کې نسبته د نور قشرونو نم د غضوان قش ډیر پرمختک کړي دي نو ځوان په هر کوم اړتیا چې لری کاغه د تعلیمی له اړخه سیاسي له اړخه کفرہنګی له اړخه اقتصادي له اړخه نو د به د خپل سرګندوی نه برسېده چې خپل لغه مسولیتونه او پیژنې او د دې ترڅنګ دا بيدو چې زه یو ځوانم ما د پاره یو هیواد د 8 تلري ما د پاره یو 19 تلري نو د بيد هغه کارونه وکي چې ترڅو د غ ولسم تیم مستفي چې هیوان دې ګټه اخلي او خپل ولس د پاره کارو کې بالکل ولی ستاسو په نظر زمون په ټولنه کې ځوانان ډیر کم پرمختہ کې ډیر کم خپل مسؤلیتونه پیژني او ډیر کم موږ د ځوانان پیدا کوو چې واقعاً وطن پرسته وسی دیرخ داسټونځ دا دا په نور هيوادو کې ډیر رقم غرمده دا یو داسټونځ د دا افغانستان کې او د دې مسلم ز یوازې د او یوازې دغه افغانانستان حکومت بلالم دکچی زما په ان زوان تبید سلور هغه قانون به دوه عملی کی لومړی خو زوان به دتا سلیم موهید برابر کی دکچی اردون یو په سلیم موهید کی د پرمختک کول شي او دا غته جدن شدتن ارتیا لري لومړی به دوی دوی به ځوان ته د تعلیم پرسه کوي د دوه کارو کې ځکه چې هر لوست ځوان خپل مسولیت د خپل هیوادولو په قبایل کې د خپل هیواد په قبایل کې ډېر خپي جنیم دریم ځوان به منګو تاسو ورته د دوه د باور په ولرو ځکه چې کچې ته د ځوان توم څلې مروی ه ورنکو باور ور او ترتونه چې تاسو من باور لرو دغه نوغه ځوان نشوکولې پر مختګ کې بلې بلې نو ځوان ته باید دغه باور وک او د ورته وې چې تګوانی تده د یو هیواد لپاره ډیر کټور تما مې د لشي نو دغه دریسلر استراتیډي د ماویل نو دای ځوان په ډیر کټور تما مې د لشي احساس په نظر کورنې سمره نقش لرل شي د یو ځوان پر روهیه باندې کولای شي اپلر وی مور وی خو نه ورونو خصوص یو ځوان خلک چې د یو کورنۍ مسؤلیت لري سس په نظر یو کورنۍ څومره نقش لرلای شي د یو ځوان پروہیه باندې د یو ځوان په پرمختګ باندې در سره مخ کې ګوري دغه کوم ځوان چې رلوېږي هغه لمړنی مکتب د هغه کور دی نو هغه لمړنی خون کې مغمور پلار دی دا د هر سنه مخ کې ډیر زیات مثبت او منفي تاثیر درلودل شي ک مثبت تاثیر په هغه صورت کې درلودل شي چې دا د هغه د مشمتوب دورې نه د ځوان وسرل شي ځوان ته به څالمه او هي ورکول شي ځوان د نه نا... وړ کړنونه بل بلې د نه وړ کړنونه دوی من نه کړی ځوان ته به دسی وي چې ته د هوا د پررلوې گی ته یو مهم کورنیره پررلوې گی ته به دسی او کارونه کې چاغه سبب ستاده هوا د پرسته د خلقو د پر د یعنی با... پتاون وي تبعت مثبت انرژي ولري نو د غلم کورنې درسنه مخکې ډېر زیات تاثیر درلودلی شي بالکل اي ساس په نظر ولې زموږ هغه زوانان چې په خپل هواد کې مدرس وای یا څلور کلن درس وای یا, یا, یا هم داکټورا واخلی یا ماسترۍ واخلی خو بیا هم کله چې دومره فرصت ورته برابر شي اړ کېږي چې مهاجرت تلل شي هم ډېر زیات په دې فکر کې دي چې باید افغانستان څخه وزي بهر هیوادونو کار وکړي چې ساس په نظر اصلي ستونزه څه کې ده او یا مهاجرت زوانانو ده سونز دې حالات ده بالکل ز نومره به د دې خبر نمه خپې تسته دوهم ک سہیده پر هیوهت کې تحولات ردي تغییرات ردي نو تاسو تاریخ لستوي د لومړی نړیوالې جګړې دویمه نړیوالې جګړې غونډي تحولات خو په افغانستان کې نه راغلي <applause> <applause> یعنی هغه ډیر زیات تحولات راغلي خو هغه هیوا دونه کې یو یو مهاجرت ته حل نه شوې دوی مهاجرت کړې وي یي دوخل کورونا پریښوي دوی په پاتې شو بیرته هیواد د پاره کارو کو نو دغه من ګور نه نور پاک په کم حالت کې ده <تصفح> ورسته د دوم نغټه تحولات نه هم دغه ځوانان تر شا ولاړو هم دغه ځوانان ودری د ویل چې سیده تغيرات تحولات په هر هیواد کې ردي په هر ځای کې ردي هم دا, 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 دا خدای حل لرنه د چذوانان بعد د دې ته ال شي چې دا خپل هیواد پری دیو بهر ماجر شي دغه د ځوانانو پرمختګ درته وایمه د اروپا کې چې شوه دي نور یا نور پرمختللو هیوادونو کې کې ټکنالوژي <سؤال> کې د سیاست کې د اقتصاد کې ک هرڅه کې د یوازې یوازې لامل دغه ځوانان د ترشه د ځوانان ولر دي نو افغانستان کې هم د فطوندره برسر شوې د سړي تغیرات رغلی دي تاسو به د هوا د لپاره پاتې شي همدې هوا تاسو منیکار کړه تاسو دلته دکړې کړې دي نو کچې تاسو بل بحرنی هوا تلاشه کم قدر کم تاسو چې هغه دغه دلته حالت نه پدقیق تاسې ساس په نظر ولی 60 اصلي 60 ساس په نظر په څکره چې د نور هوادونو ځوانان په خپل هواد کې کی پات کیږي که هر سال هتر شي خو زمونږ ځوانان ورسې ساس په نظر څنګه په حکومت کې ده 19 زمونږ په ټوله نه کې ده یا په کور نه کې ده سټون دی او سټون خوب... دی خو بديري وي خو یو دینې سټون دی چې ورسره شي هم د حکومت مسول دي دغه چې مون په تیر حکومت کې تقریبا 2.15 میلیونه د ونن مون درلوده چې د پکارو بوختو خو پدغه ورستي تحولات کې لا ټول پکور کې نهسته نو دا ونن د فکرو کې چې ته مونږ د دکړې کړې دي د کارونم کړې دي نو دا چې مون پکور شو مونږ اقتصادي وضی صفر ته رسیدي نو دوی ار شو چې بهرني هوادون تلاړ شي زه مطمئینم چې ترته د اوسنۍ حکومت په ځوانانو ته کاری زمینی برابرۍ کې کاری فرصتونه برابر کې مخکې نستونه خو ځوانان د هیوان بهرتل هغه یوازې یوازې ستوند امنیتی ستوند اوس امنیتی ستوند حل شوه او اقتصادي ستوند رابرتري شویده خودا درس خطرناک ستوند ده ترې اقتصادي ستوند د پټه کې کېږي او دغه حالت هم د غسیرو نوسی نو تاسو مطمئن اوسئ دغه په دې ځوانان باندې ډېر هڅه وکړه چې بالکل اقتصادي ستونزې شاته ډېر زیات نور ستونزې لزان سره یو اقتصادي کړکیچ لرلای شي چې کچیر لمنځه لړ شي نو ډېر زیات ستونزې به مان سره شي تاسو دې ځوان په هیس په وسې حالت کې فکر وکړئ چې تاسو د اوس په داسې حالت کې چې وظیفې مول لا سور کړي کار نشي کولای او نشي کولای چې خپل کورنۍ سپانسر کړي په داسې حالت کې ځوان باید څه وکړي ډېر هغه د شخص فقورنا ستم کم چدان د مدرلو ده وسینلرم خو بیا هم مونږ وای چې هيله بيدلوډ وساتو هيله مشتا خدای پاک ميرهبان دي نو دا حالت به ترا جره پوری داسې نه وي او تبن تغیرات برادي او اوس که تغیرات مرادي دغه سلور مشتکی چې نوې حکومت راغله نو دا چې ترسوځه پر دکی دا, دا چې ترسو په کار بخګي نو لګو وخت بني سي <تصفح> نو موږ به هلي لرو او ځکه چې داهیوط پ موږ حق لري داهیوط چې موږ دکړی کړی موږ را لوي شي او با, نو عم دی هوا د پراباطی کوم دی هوا د بغره کار کوم بالکل ا یو آسانه ثغلار دی اوسوان لپاره په یو داس حالت کې شی وځي او بیکاره دی بل هیڅ کار نشکولی ساسو نظر هغه وخت کې باید اوسوان څه وکړي ډیر خو نو دا حالت کې چې البته منزور مې دیدې نه د خپل انګېزا لاله سو ورکوي مثلا نغور خپل درس د دوام ورکي هر څه ته پریدې د غم خوانې سي باغ حالت کې د ځوان به څه وکړي بالکل نو دا ځوان باید لمرې د خپل فاميلی سره د په مشوره خپل دوستان سره یعنی د دې لپاره یو حل را پیدا کړي نو دغه نشې کولای یوازې په دغه چورته او په فکر او په یو یو دي تنا کې نسته لونه بنه اس کوم هللا حل رنه پیدا کی بلکې دلته رېستوندی درته پیدا غره ونيستوندی پیدا کیږي کی نو رېستوندی هورته پیدا کیږي نو دबई دافی د ملګرو په مشوره د کورنۍ په مشوره د سیوکار بنې ځن مشغوله کی چا غد د پر غټو وروي د کورنۍ د پر غټو وروي نو کمې هیل چا اردوغان چې د لته است پس په نظر د ملګرو انتخاباول دی ځوان لپاره سومره خوي د خملګرو انتخاباول یا هم د خکسان سره ناس ته ولاره یا هم د بده کسان سره ناس ته ولاره ها کسان چې مونږ ته مثبت انګیزه راکوي هغه کسان چې مونږ ته منفي انګیزه راکوي د داس کسان سره ناس ته ولاره سومره تاثیر لري چې دی ځوان په ځوان پر روحیه باندې دی ځوان په فکر باندې او د هغه په انګیزه باندې د هرغمنګ په ټوله کې دوه دولتونه لري چې یو منفي ګره دی یو مثبت ګره دی خو دغه کوم نه وې ځوان چې لويږي او دغه د ځواني مرحله ته رسیږي نو دا به د دې په انتخاب کې ډیر دقیقوسي د کچې یو مثبت ځوان دغه په جون کې مثبت بدلون راوستل شي یو منفي ځوان منفي بدلون نو دا به د سيکارونی کې چې هغه د دکور نه ده پر د د د ان دي ده پر د یعنی په ګټه تمام نشي او د حغ لار تمخ کیچي دا پایندہ کې مې یو هیڅ چې ته جوړ نشي نو خپل <سؤال> انګیزه د لا څور کی نو د دې ترڅنګ لومړی د دې مسله کول نه د بیملګري دې چې د تبه د سيوخه دوست انتخاب کړي دکې مونږ په هیغو چې جون بيدون د دوست او بيدون د خپل خپلون ناممکن دي د ټولنیز ژوند چې مونږ یوبل سره یو زده کی خو د دې د سيو دوست انتخاب نکو چې هغه مونږ په ژوند باندې منفی تاثیر ولې زمونږ په بغر اون باندې منفیتات لري نو د دې لپاره به 2 2 ډېر دقیقو شي چې ته دوی په انتخاب کې ستونډلې لري د دو کورنۍ سره کینی مل نور ملګرو دوستان سره چاغوي پویږي دوی مثبت دي هغوی سره په مشورې کې سس په نظر کله چې په یو ځوان په یو خراب روحي حالت کې راتینو مطالعه او د یو روان شناسرہ د خپل سونز او ویل سمره د هغه په سونز په لاوله باندې تاثیر لري شي ډېر خه ډېر خه پختنه مکوړی دا منګور چې ډېر ځوانان د رقم رقم 62 سره دی مختي خو دا د زینو 62 د عمل نه شکه ول خپل ملګرو سره د 62 mm -hmm. شریک کړي پلی کور نه سره بل وي نو ډېر پر لري او حتی ګلرم دغه روان شنه سن سره دوی د دو مشورې کولې زکه هغه د سټوک نه دی چې دوی یو یو کې چیرته د دغه مشوره می ملګرو سره وکم فاميلی سره وکم سبب پیغور بله سبب پیغورا کی یا بمته جون کی نور ستون دی را په مخشي ماته دا یادوي بیا نو یو دینه لار اچا د دوست دو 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 کی دلشي د دوه همرازه کی دلشي هغه روانشناسان دی ډاکټرانه دی چې دوی سره په خبرې وکي دوی سره په کینی دوی سره په هغه توند دی بله تاسو توند او ته حل لار پیدا کی بالکل ډیری زیات باندې لارښوونه چې زموږ خبرونه ترغلی او ډیر مهمه موضوعات پاړم ته معلومات راکبورسته کې 700 پیغام غوړم هغه ځوانانو ته چې نغوري نور په وطن کې اوسې وقار چې مهاجر شي له افغانستان څخه وځي ډیر ما بار بار دغه میسج کړی دی بار بار می د ویلي چې ځوانانو امري حیات ته پاتې شي امري حیات لپاره کار وکي امري حیات مګ تډینل تړل لري دغه چې مونږ په دې حالت کې د هواد مونږ پری دو د ډېر یو یو ډول نمبر دي د خپل هواد سره سعید چې ستوندې رئیس توند خو هر ار ستوند خپل حلاره لري پلتګلار لري نو د غستون د سره بموارزه وکي تاسو پټولنه کېدار چناډی رینرجي لري نو تاسو د نظر مې سکیګې مو خپل انرژي د لاسمو ورکوي ان شاء الله همدا هواټ کچې تمن پاتې شو همدا هواټ به خپل په خودريږي خو د خپل هواټ اس کلا مپری دی او د خپل هواټ پر کارو بالکل ډیره زیاته مننه او ساسو غوند زوانانو سې د همز مون پټولنه کې ډیره زیاته ارتیا د مون خوشاله احساس غوند زوانان خپل ټولنه کې لري او ان شاء الله چې مون ټولز وانا د ټولن لپاره د پرمختګ لپاره کارو کی یو خپل انگیزال لا سوړن کی د خپل پرمختګ لپاره ځکه چې د حالت د تیریدونکو د لکه څنګه چې خغال کاروان وېل د خبرونه په دوام کې لا تاسو سره وسېګو خو اوس یې ولنه د منیسو بې تره کړس